هغه د چا خبره نشته روپۍ نه درځما هغه د چا خبره نشته روپۍ نه درځما په ټلیفون کې راته ما وسلګی نه درځما او پردی وطن په خپل غېږه کې نیولی یم پردی وطن په خپل غېږه کې نیولی یم لیونۍ نه مې در پرېږدي لیونۍ نه درځما د زړه صبر مې تمام دی او ستا یادونه دي کافرې د زړه صبر مې تمام دی او ستا یادونه دي کافرې څه پیکه پیکه ماښام دی او ستا یادونه دي کافرې ستا د سر قسم یې راکړو وې سالاره نور به نسکې ستا د سر قسم یې راکړو وې سالاره نور به نسکې د ساقي په لاس کې جام دی او ستا یادونه دي کافرې السلام علیکم مینوالو سید سالار یم د سالار ټی وی دړه او نن زمونږ د سالار ټی وی مرکه د ودان عثمان خیل صاحب سره را جوړه شوې ده تنګي پړنګار ته راغلی او نن به د هغوی سره د هغوی په جون خبرې کوو نو ټولو ناول خو زه ودان صاحب ته په خپل پروګرام سالار ټی وی کې ډېره مینه او هرکلی وم نو سلامونه مې واخلئ ودان صاحب ډېره ډېره مننه سالار صاحب خوشحاله شئ چې دومره لرې نه رالی وخت مو راته راکو آباد شئ کامیاب شئ مننه ډېره زیاته مننه ودان صاحب دا راته وچې ژوند مو څنګه روان ژوند بالکل ښه روان دی ستاسو د یارانو دوستانو سره پیوست دی او ښه ښکلی دی او د سالار ټی وی چې څومره کتونکي دي نو زما سلامونه او زما مینې دي ومني ډېره زیاته مننه ودان صاحب د ډیرو ملګرو پیغامونه راتله د فیسبوک یوټیوب سوشل میډیا په لار چې د سالار ټی وی مرکه دې لاړه شي او د ودان عثمان خیل صاحب سره نو بهر هیواد کې زمونږ چې کوم مسافر ملګري دي او هغوی غوښتنه کړې او د هغوی په ډېر پور اصرار غوښتنه نن زه ستاسو کلي ته راغلی یم او هغوی ته به چونکې وخت هم ډېر ناوخته دی ماسخوتن ټایم دی واپس به د پېښور ته تګي نو ډېر وخت م اغېستل نه غواړم نو مینوالو سره داسې خپل شعرونه شریک دغه یو ټپیزه چې کور نه بهر شو غم ښکار کړم کور نه بهر شو غم ښکار کړم پردی نوکر شو غم ښکار کړم او ښه در په در شو غم ښکار کړم چې مسافر شو غم ښکار کړم په کور کې تا لکه توتی ساتلی وم او یا یوه ټپیزه بله چې په خیبر ډلې ډلې راغلل په خیبر ډلې ډلې راغلل او مرور ډلې ډلې راغلل په اختر ډلې ډلې راغلل مسافر ډلې ډلې راغلل او زما د یار ډله وروستۍ ده رابشینه او دغه یو څو یو دوه شعر سالار صاحب چې زه که د هر قسمه حالاتو نه تیریږم خو زه که د هر قسمه حالاتو نه تیریږم خو کوشش کوم چې حوصله پکې ونه بایلمه او د جنگ خبرې مې په شعر کې ننوتی دي خو د جنگ خبرې مې په شعر کې ننوتی دي خو د چا د حسن ترانه پکې ونه بایلمه مننه او یو غزل دی چې دالارې او ګودرې بخیرې درته کوي دالارې او ګودرې بخیرې درته کوي بی خوند مازیګرې بخیرې درته کوي مننه او کواپی د بارودو بارانونه زارمنه کواپی د بارودو بارانونه زارمنه د دې غرونو نختر بخیری درته کوي مننه او کافر دی خو وجلې په کار نه دی ټوپک مارو کافر دی خو وجلې په کار نه دی ټوپک مارو وړې وړې کافر بخیری درته کوي مننه او د ډېرو بدو خلکو په لاسونو کې دی ورکړي د ډېرو بدو خلکو په لاسونو کې دی ورکړي صاحبه د ډالرې بخیرې درته کوي مننه او زما د زړه پر هرې که نور هیڅ کولی نشي زما د زړه پر هرې که نور هیڅ کولی نشي زما د زړه پر هرې بخیرې درته کوي مننه او کسرې د انقلاب په دنداسه یې شونډې نه کي کسرې د انقلاب په دنداسه یې شونډې نه کي ودانه نو سندرې بخیرې درته کوي مننه ودان صاحب داسې په غزل نیم به نن بالکل نه معاف کوم ډېر ستړی هم کړی دی ډېر مزل هم والی دی داسې دا سالار صاحب چې ټوله شاعري تاسو نظر چې په دومره مصروفه وخت کې رالی او دلته کې ناستی را جوړ شو هغه وایي دا ګل دې راکو خدای دې ګل کو زه د ګل نه په خندا خوشحاله یم نو خبره دا ده چې زه به درته وایم دغه څو
شیرونه به نور وایما ودان سیب ما یو غزل و چې وستا په کلی کې ملمه يم ستا د پاره راخکاره که مخ ته خدای د پاره یار نو نن تعالی لاغ مسافر په وینا غختن لاغلی نو داسې په یو غزل نیمم نه ماف مننه سالار سیب دغه سو شیرونه نور خاص کر د مسافرو د پاره چې هغه د چا خبره نشته روپۍ نه درځما هغه د چا خبره نشته روپۍ نه درځما په ټلیفون کې راته ما وسلګی نه درځما او پردی وطن په خپل غیږ کې نیولی ما پردی وطن په خپل غیږ کې نیولی ما لیونۍ نه مې در پرېږدي لیونۍ نه درځما مننه او غربت زمونږ د کور په وره کې لا اوس هم ولاړ دی غربت زمونږ د کور په وره کې لا اوس هم ولاړ دی په زړه مې اوس هم دی ولاړې پولۍ نه درځما مننه غربت زمونږ د کور په وره کې لا اوس هم ولاړ دی په زړه مې اوس هم دی ولاړې پولۍ نه درځما او ستا د سیالۍ غمونو ستا نه لرې ایستی یم ستا د سیالۍ غمونو ستا نه لرې ایستی یم تا به هم هر وخت غوښتله نتکۍ نه درځما مننه او سپوږمۍ چې ته د څوارلسمې شې نو در به شم سپوږمۍ چې ته د څوارلسمې شې نو در به شم د څوارلسمې خو لا نه یې سپوږمۍ نه درځما او دغه یو غزل چې په کومه چې زما تمه ډاډه ولیونۍ په کومه چې زما تمه ډاډه ولیونۍ په سترګو کې د هغه مینه نه ولیونۍ او په لاس کې مې ښه ښکلې آینه ولیونۍ په لاس کې مې ښه ښکلې آینه ولیونۍ خو ځان مې پکې نه لیدو ړنده ولیونۍ مننه او دا ته چې پکې شنه شوې د خندا نه دغه ځای کې دا ته چې پکې شنه شوې د خندا نه دغه ځای کې زما د ارمانونو ادیره ولیونۍ مننه او سپوږمۍ وي خو زما په نصیبه کې رڼا نه وه سپوږمۍ وي خو زما په نصیبه کې رڼا نه وه وریځ به دې په مخ باندې خوره ولیونۍ او مقتوه پکې چې ودانه چې رالویه شوه او پویه شوه د بل شوه ودانه چې رالویه شوه او پویه شوه د بل شوه زما وه چې نادانه وه وړه ولیونۍ مننه ملګرو د یادی چې د ودان عثمانخیل صاحب ډېر سندرغاړو ګلوکارانو دې دپاره غزلې ویلې دي سندرې ویلې دي چې په هغې کې ډېرې مشهورې داسې خپلوان چې سړی وي راځي خو کم دی چې راځي یا دین علاوه نمک و نکنه داسې نور قسم غزلې خو ودان عثمانخیل صاحب دا راته ووایه کله چې ګلوکارانو ستاسو شعر ته د موسیقۍ جامه واغوسته نو هغه ټایم ستاسو څه احساسات و نو داسې دا چې زه وخت د سر نه لکه خامخا سړی خوشحالیږي دغه پکې مطلب دا که کتاب دی که د موسیقۍ سره شاعري را تک دی نو دا د یو شاعر ارمانونه وي او ښه مې احساسول سرفراز زما ړومبۍ غزل ویلی و خپلوان چې سړی مري راځي تاسو یې ذکر وکړو نو هغه چې ما واورېدو نو لکه ما ته اوس همغه وخت یاد دی چې زه په پټي کې یو مالاو مې کوو او ټلیفون یې راته وکړو په موبایل باندې راته واورو نو خوشحاله شوی او موبایل بیا د سرفراز آواز زما مطلب زما د خوښې سندرغاړی زما دا بالکل په سوچ کې هم نه و چې لکه مطلب د ماشومتوب هغه ذهن زه سوچ زه راواخلم چې مطلب زه به لا دومره کیږم چې سرفراز به زما غزل وای نو بس خوشحاله دی راته اوسي ټول سندرغاړي زمونږ د قدر وړ دي او زمونږ خوښ دي خوشحاله دی راته اوسي ډېره زیاته مننه ودان صاحب سبو د مخکې ستاسو د پیریانو متعلق ما یو نظم اورېدلی و ما ډېر خوښ شو نو غواړم چې مینهوالو سره شریک کړي او هغې نه مخکې یو څو شعره چې ته غوږ کېده ته واوره چې مونږ څه غواړو صاحبه ته غوږ کېده ته واوره چې مونږ څه غواړو صاحبه رنګ مه وهه ډېر ګران شیزونه نه غواړو صاحبه او زمونږ د تندې مرو د تندې مرو بقا د ژوندانه غواړو صاحبه د تندې مرو بقا د ژوندانه غواړو صاحبه زمونږ لاړې وچې دي اوبه غواړو صاحبه او دغه نظم و پیریان ماماګان چې یه په ورکه پسې ورکو یه په ورکه پسې ورکو یوه چغه درته ښایم که دا سترګې مو رڼا شي او دا ورکه مو پیدا شي ستاسو یاد شي چې واړه وو ستاسو یاد شي چې واړه وو او زمونږ نه به څه ورک شو ګیر چاپیر به ګرځېدلو مونږ به دا خبره کوله چې پیریانو ماماګانو تاسو خپله غوټه واخلئ مونږ له خپله غوټه راکئ بس په دې به مو یقین وو هغه ورکه به پیدا شوه اوس هم هغه شانې چل دی اوس هم
هغه شانې چل دی ډیر سړی رانه اوس هم هغه شانې چل دی میخه کې رانه ورک شوي ډیر سړی رانه ورک شوي که زما منی ملګرو زه چې یو ځای ته راټول شو او ټول دا چغې شروع کړو چې پیریانو ماماګانو تاسو خپله غوټه واخلئ مونږ له خپله غوټه راکئ مونږ له خپله غوټه راکئ ډیر ښکلی داسې یو نظم نیم کمبل لیکلی نو هغه هم شامل کړئ پروګرام دغه نظم جرګه چې ما ښه پوره پوره کوشش وکړو چې هغه خبرې په غزل کې وکړم چې د پښتون د ژوند بقا وي پکې د انقلاب د رنګ رڼا وي پکې کله سیزلې ګلدرې یادوم کله د کله سیزلې ګلدرې یادوم کله شلیدلې لوپټې یادوم کله د خپلې جنازې یادوم کله پریوتې دروازې یادوم کله مات شوي چینارونه جاړم کله وران شوي ګودرونه جاړم کله ویم پیغلې مسرتورې شولې کله ویم داسې در په در پسه شوی کله ویم خوار نشی حیا ملاړه کله ویم دا کډه په سر پسه شوی کله ګیلې کله مانې کومه کله د ننګ غیرت ټپې کومه ما قسم قسم چغې ووهلې خو پښتون کوڼ دی را بیدار مې نه کو چې یو به دی ځي بل په هغې لاړ شي بس یو مې نه کو په یو لار مې نه کو خان بابا مال خو نور چل نه راځي مال د دې مسلې حل نه راځي چې د بارودو دا باران شروع شو ما خو وی دوی به په دې جنگ را ویښ شي خو چې په ډزو هم را پانسېدل دا به څه کېږي دا به څنګه را ویښ شي کمی منې بابا نو داسې وکړه دې نه ملنګ عبدالرحمن خبر کا د دې قیسې نه پیر روخان خبر کا د ملالۍ سره خبره وکړه دې مسلې نه خوشحال خان خبر کا هم ایمل خان او میرویس خان خبر کا د احمد شاه ابدالي کور ته غونډ شي یوه جرګه جوړه کوي ټول ورله خوب کې راشئ ورته جولۍ ونیسئ که دا پښتون راویښ شي او چرته یو موټی شي او ځان له ژوند وګټي او ځان له ژوند وګټي جی ډیر ښکلی ډیر مزدار مدان صاحب په اخره کې راسره یو غزل او د غزل نه پس پیغام او بیا به خپل سامان ټولو هغه پېښور ته بځو دا یو دوه درې شعر دي مخکې د غزل نه چې پزان مې نه وا هغه مړه د چا هم نه وا پزان مې نه وا هغه مړه د چا هم نه وا هسې خو ما هم بی زما د خو زما هم نه وا او ماته د نورو لیونو په نسبت ډیر تکلیف و ماته د نورو لیونو په نسبت ډیر تکلیف و زه هغه وم چې په نصیب کې مې سهارا هم نه وا او یو زول ټوپک و او هغه هم رانه تا وړی و یو زول ټوپک و او هغه هم رانه تا وړی و نو غل به نه راتلو زمونږ خو قلا هم نه وه مننه او دا یو غزل دی چې ښکارېږي انقلاب ته ارادې نیولی کېږي ښکارېږي انقلاب ته ارادې نیولی کېږي زلمو ته په بام سری سری لوپټې نیولی کېږي مننه او سپرلیه دلته مه راځه سپرلیه ته خبرې سپرلیه دلته مه راځه سپرلیه ته خبرې چې دلته په ګلاب پسې لمبی نیولی کېږي مننه او که وخت را لراکو نو د قبر زې مې نشته که وخت را لراکو نو د قبر زې مې نشته ما زر مړکه قاتل ادیری نیولې کیږي او چې مونږ د میخانی نه داسې لری لری ګرځو چې مونږ د میخانی نه داسې لری لری ګرځو زمونږ نه به ګوره پیمانی نیولې کیږي ودانه تلاشی دی را لواخ لیزان به ویني ودانه تلاشی دی را لواخ لیزان به ویني زمونږ سره رونی آینی نیولې کیږي مننه آخره کې مینوال څه پیغام ورکول بس سالار صاحب پیغام خو د څه وخت نه چې زما نه څوک هم تپوس کوي نو زما دغه پیغام یې چې پښتون د ډیر اړی ګړی نه تیر شو د ډیر ستونزو نه او د سختو نه تیر شو او که مونږ ته ضرورت دی نو هغه د یووالي دی د اتفاق دی د مینې دی د محبت دی نو ټول لر او بر پښتانه هغه په افغانستان کې دی او که په پاکستان کې دی او که د نړۍ په هر ګوټ کې دی دا رسمي پاسیلی به وي خو په زړونو کې په کار ده چې پاسیلی ونه ساتو او د یو بل سره هغه د زړونو هغه رابطې مضبوطې کړو د یو بل سره مینه وکړو ډېره زیاته مننه ودان صاحب په اخره کې یو غوښتنه کوم زمونږ د ایاس فضل لوزې زمونږ ملګری دی دا دی یو پیټرن شروع کړی چې په اخره کې د شاعر نه ته پوس وکړی شي چې داسې څه ارمان شته چې تر نن تاریخه پوره شوی نه دی چې خدای پاک دا ارمان زما پوره کړي یا نیمګړی پروت وي یاره داسې دا سالار صاحب زه د دې خواهشو خواهشاتو د دې ارمانونو مرمانونو زه د سړي پرواګانې نه کومه او
لکه زاغ ډیر دواگان غوختو والم نه یما بس چې سکیږي هغه د چا شیر دی چې خوله مې سوال ته نه جوړیږي لویه خدایه څه چې دینو ته یې ماله بې دواره او ته زما د محتاجۍ نه ښه خبرې زه به څه وایم چې داره کو داره بس زه داسې ډیر سوالونو مینتونو واله نه یمه او بس چې څه راځي بس چې کم کار کیږي هغه کیږي او چې کم کار نه کیږي بس هغې په سړه نه خورم داسې څه خبر نشته زه اوس نشم ویلی چې کم ارمان دی چې خو بیا به ممکه خپل هغه د پیغام هغه خبرې لراشم چې دغه یو ارمان هم په زړه کې دی چې پښتون اسمان ته وخیږي پښتون په خپلو خپو ودرېږي پښتون یو شي پښتون کې اتفاق راشي والله دغه یو ارمان مې ډیره زیاته مننه ودان صاحب ډیره زیاته ستاسو مننه کوم چې موږ له همدومره قیمتي وخت راکو سالار صاحب ستاسو هم یو ځل بیا مننه او یقین وکئ چې دا شکریا هغه الفاظ راسره نشته دی چې په دومره لرې نه رالی او هغه خپل قیمتي وخت مو ماته راکو نو ستاسو هم یو جهان مننه او بلکې دوه جهانه مننه ډیره زیاته مننه دا زمونږ نننۍ خپرونه تر د بلې مرکې په الله باندې سپارم صحیح سالار لور کې اجازت د لوی الله پامان.